د انتخاباتو خپلواک کمیسیون چارواکي وایي د جمهوري ریاست د دویم دور انتخاباتو د رایو د پریکړو په اړه په لومړۍ غونډه کې د 3545 نهایي شوي محلونو په اړه پریکړې کړې دي. دغه کمیسیون د دارالانشا سرپرست احمد جاوید حبیبي د دوشنبې په ورځ وویل په کومو محلونو باندې چې پریکړې شوي د وروستي کېدو یا پروسس اته مرحلې تطبیق شوي دي. د 3545 محلونو له ډلې 2408 محلونه نارمل محلونه دي چې رایې سمې دي. سو نوی محلونه بیا شمیرل کیږي او دو اوی محلونه هم باطل شوی دي. د ښاغلي حبیبي په خبره د انتخابات خپلواک کمیسیون د رایو په اړه پریکړې د کاندیدانو او ملګرو ملتونو لخوا د منل شوې کړنداري له مخې کړې دي. د افغانستان د انتخاباتو خپلواک کمیسیون د جمهوري ریاست د دوهم دور انتخاباتو د رایو د چک لیستونو په اړه د پریکړې نیولو لومړنۍ علني غونډه د دوشنبې په ورځ وکړه. په دې غونډه کې د 3545 محلونو له ډلې څخه د 2408 محلونو رایې صحیح وشمیرل شوې. د شپږ سوه اووه نوي محلونو په رایو باندې د بیا شمیرلو حکم وشو او له دې ډلې څخه د دوه اویا مرکزونو رایې باطلې شوې. خو د جمهوري ریاست د کاندیدانو استازو ویل چې د انتخاباتو خپلواک کمیسیون دغه پریکړه ګونګ ده او باید چې واضح کړی شي. دوی ویل چې په دې اړه به خپل شکایتونه ډېر ژر ثبت کړي. څنګه تشریح شوله ځینې برخې ډېر روښانه نه دي. د امتحان په ارتباط مخصوصا هغه شیان چې موږ عملا د تفتیش په مراحلو کې درج کړي دي، د خپلو فورمو په ترڅ کې هغه موضوعات او دا موضوعات یو بل سره سر نه خوري او دا ګونګه ده. اینا ضرور بود که هنګام تطبیق لایه ابطال د ابطال د لایه د عملي کولو پر وخت باید زموږ ناظرین موجود وای، یعنی لږ تر لږه د دوړو انتخاباتي ټیمونو یو یو تخنیکي کس باید موجود وای چې متاسفانه کمیسیون دا کار نه دی کړی. متاسفانه اینا ای کار نه کرده. دوړو انتخاباتي ټیمونو ویل چې پراتلونکو پړاوونو کې باید دا پروسه واضح شي او د دوی استازي د پریکړو پر وخت موجود وي. خو د انتخابات خپلواک کمیسیون مرستیال عبدالرحمن هوتکی د کاندیدانو د استازو په ځواب کې وویل ټولې پریکړې د منل شوې کړنلارې له مخې کېږي.